د ګلونو نه مې بیا مخونه جوړ کړل تصور کې مې صفا مخونه جوړ کړل کله ستا مخ چې زما مخې ته راغی ما ترې ګوله څه بلا مخونه جوړ کړل ما د فکر په لفظونو خواري وکړه څه ناشنا څه مې اشنا مخونه جوړ کړل زما عمر که دی ګران اخر به تیر شي مشغولاله مې ښکلا مخونه جوړ کړل مننه دي ستا په یاد کې به صنم ناست تر سحر یم ستا په یاد کې به صنم ناست تر سحر یم که هر څو مې تر سبا مخونه جوړ کړل څو شعرونه دي دا جبران دي چې وخت د ماښام دی ساقي وخت د ماښام دی ساقي لاس کې مې جام دی ساقي اوس خو اسکم آسي نوم مې بدنام دی ساقي د یار کوڅې ته نه ځم په ما الزام دی ساقي ما له په زړه راکړی یار غم مدام دی ساقي دلته په خاوره باندې ظلم هر ګام دی ساقي دلته په خاوره باندې ظلم هر ګام دی ساقي د پښتون قتل پکې حسر عام دی ساقي ډېره مننه دي یو خوا د پښتون قتل پکې حسر عام دی ساقي یو خوا پیری موریدي بل خوا رام رام دی ساقي دا د ریا عبادت په ما حرام دی ساقي دلته کې ژوند زمونږ د دواړو ناکام دی ساقي اوس ژوند کې نور څه نشته ژوند مې تمام دی ساقي د ځوانۍ عمر مې نور په اختتام دی ساقي ژوند نه موړ شوی زړګی اوس د صدام دی ساقي ډېر ښه غزل ټول غزل ډېر فطري او اخري یو غزل دی چې زما جانانه ستا کوڅه داسې ودانه ښه ده داسې ګل ګل وږمه وږمه داسې خندانه ښه ده چې په خمار نظر مسکو شونډو لګیا وي راته د یار دغه وینا د یار والله ټولې دنیا نه ښه ده خیر دی جانانه موږ به زړه باندې ناکام تېروو په موږ که روانه وي دنیا نو خیر دی روانه ښه ده چې ورله لاړ شمه ساه واخلمه دمه دمه شم د مور مې غېږ د جنتي بزرګ دعا نه ښه ده ماشاءالله په مقابل کې لا تر اوسه څوک پیدا نه شوله لا د میوند د ملالۍ ټپه روانه ښه ده او خواږه لفظونه په ترخو ترخو حالات کې راوړي صدام ستا سینه هم دغسې روښانه ښه ده او اخري دا یو غزل دی چې مرګ مې د مینې ډک زړګی خوړلی مرګ مې د مینې ډک زړګی خوړلی زما یې ګل په شان ډالۍ خوړلی یاره په ښار کې ځناور اوسېږي سحر وختي یو سړی خوړلی اوس دغه پلار ته کوم قاتل ووایم چې په خپل بچی خوړلی دلته په ظلم پسې ظلم کېږي دلته هر کس د بل پټې خوړلی دلته دروغ وایه ژوندی به ګرځي په رښتیا ډېرو خپل تندی خوړلی په خپل وطن کې غریبۍ خراب کړو پردي وطن مې هر زلمې خوړلی اوس په ځان نه یم بیخي صدامه د بنګو خس مې لیونی خوړلی